دي موټر خو بنه تاسو ته دا غسړی تو چند وړاندې سک کده خو خبه تړون لیک وام دان اندر ته چمتو تا دو برابر پرېګ د کپینځه برابر وای ان کلاس برابر هم راکای زنور علی نجات کارا سو سره کار نه کوم زای جوړ کړای دی سمه ده زه به ځان قرنطین کړم خو ته دې بچی پوهېږه چې ماته نږدې را نه شي راځه چې د خوراک او د سکولو لوښی در جلا کړم زه د کورنۍ نور غړي به هم ځان قرنطین کړو احتیاط ښه دی ځکه دا څو ورځې تا سره نږدې کېناستېدلو دغه خپرونه تاسې ته د هیټ انرژي درینک لخوا وړاندې کېږي Drink and beat. تله دې چې خبر درکو دلته راغلو ډېر ښه کار مو کړی مهرباني وکړئ راځئ سالون ته ځو زه د کان بابا یم اګرانه زه نور نشم کولای چې مینه داسې په پټه پر مخ نیسم اته وخت هر څه په ډاګه کوي سدي مرد ویل چې باید تاسو